یو خو زمونږ د ټولو نه غټه فلا دا وه چې زمونږ ریجنل پریزیڈنٹ چې کم دی ٹھیک شو جی کله چې هغه د ریجنل ڈسٹرکٹ پورا بیل غل راځم جی راځم هغه زمونږ چې کم دا ذمہ واری چون کې د ریجنل پریزیڈنٹ وو ریجنل پریزیڈنٹ زما په خیال مشکل سره د پېښور یو دوره نه کړی چې کله نه هغه هغه زه راځم خبرو ته خیر دې ته راځو زمونږ ریجنل پریزیڈنٹ یو ورځ دوره نه ده کړې په پېښور کې هغه چا نه دا تپوس نه دی کړی چې په دې یونین کونسل کې او په دې فلانی علاقه کې او د دې فلانی علاقه کې کم پارٹی ورکر دی ستا څه پوزیشن دی د ده څه حالات دي ٹھیک شو جی یو خو راشي دا بیا په ریجنل سطح باندې چې کم دی څه فیصله چې اوشوله چې د پارٹی ټکټس ډسٹریبیوشن مونږ دلته کې سیټي تنظیم مونږ دا دغه اوکړلو خپل د طرف نه قاسم علي شاه صاحب او ملک واجد صاحب په خپل ایم پی اے دی هغه دا ډیسیژن وکړو چې مونږ د پارٹی ورکرانو نه درخواستونه غواړو او مونږ د نیبرهوډ په سطح باندې چې کم دی ټکټس په جاری کوو تقریبا هغه ټایم سره مونږ ته 4500 درخواستونه د پارٹی ورکرانو د طرف نه رالل صرف د سیټي خبره تاسو ته کوم چې 131 نیبرهوډ 131 نیبرهوډ ٹھیک شو 4500 سمتنګ درخواستونه مونږ ته رالل دا خلک دا وایي کنه چیرې پی ٹی آئی ټکټ اغستو ولا سوک نه زه تاسو ته ریکارډ دغه خوده شم خو مونږ ته د برنه د ریجنل چې کم تنظیم وو دغه هډ دغه د طرف نه دا انسټرکشن زو چې تاسو دا ډیسیژن نشئ کولای لا فلال صبر وکي او مونږ به کولاو وزو بیا زمونږ ریجنل پریزیڈنٹ چې کم دی هغه یو ورځ مخکې دوه ورځې مخکې هغه دا ډیسیژن کوي چې تاسو هلته کې ټکټس جاری کوي چې چرته کې اختلافات نشته او چرته کې مثال په تور یو کنسنسس بلډ اپ کوي هلته کې تاسو ټکټ جاری کوي ورځ کې دنه په یو ورځ کې دنه نو تاسو ماته دا وایي 4500 درخواستونو کې زه د 131 نیبرهوډ د پاره یا 131 ټکټونه به زه جاری کوم زه به څنګه جاری کوم ٹھیک شو کنه جی نو دا زمونږ تنظیمي سټرکچر فیلیور وو ٹھیک شو دا بر نه واخله تر کته پوری زمونږ د تنظیمی سټرکچر دا فیلیر وو ٹھیک شو جی دوی مزه تاسو دا اخیری روز باندې مونږ ټیکټ جاری کو تاسو ته اندازه شي مونږ خپل رضوان بنگش سپته چې کم دی هر یو کینډیډیټ ته هغه هم پتہ نه و چې ټیکټ ملو دی لکه زه تاسو دا ویم لکه زه تاسو دا ویم چې زه ما اوس دا کوشش کول لکه زه هم د ټیکټ خواهشمند بالکل امیدوار ما دا دغه کول چیرې چې ته زما په هغه دغه کې نوم را نشي ٹھیک شو جی زه بار بار مې به یو ته بل د ریکوست کول چیرې د تاسو ډیسیژن سټایم وکړو تقریبا گھنٹہ مخکې ڈیسیژن ٹکٹ را من بنگش ته بریفنگ وکړو 5 بجے لاسٹ ٹائم 5 بجے لاسٹ ٹائم ٹھیک شو جی هغه بریفنگ په اخیری ٹائم باندې موږ دا ٹکٹ جاری ښا بیا تاسو وګوري چې کله کمپین لانچ شولو زمونږ د پی کے چې د 74 ایم پی اے چې کم دی پټول کمپین کې نو څوک تل دنا پی کے 74 ایم پی اے تاسو وګوري پی کے 74 ایم پی اے چې کم دی تاسو پټول کمپین کې هغه نه ښکارا شوی هغه بالکل هیڅ کیسه زرا اعظم کنه پیر فدا صاحب خاجی بیا زمونږ یو فیملی چې کم دا هغه په مرکز کې هم چې کم دی هغه سره خ ټیک ټاک یو پوزیشن دی ٹک شو دلته کې ایم این اے دی دلته کې وسره د ایم این اے دغه اختیار ایم این اے دی بیا وسره چې کم دی تاسو وګورئ بالکل جی بالکل زما ډیر ریسپیکټ کوي او زه هم ډیر ریسپیکټ کوم زما ډیر ګران دی په ما باندې ما پخپله کالز کړي دي ما پخپله دغه کړي دي یو دوا پروګرامونه نه علاوه او بیا د زمونږ محمد علي خان چې کم زمونږ د ټاون 3 ناظم ٹک شو جی ټاون 3 ناظم د هغه چې کم دی کلاو نورو خلکو سره ګرځېدو دلته کې زمونږ په پارٹی کې ډسپلن شته نه ٹھیک شو جی پکار دا وچ د ټولو نه مخ کی زړه ډیسپلن کمزه کی خلاف ورزی کوم زما د یو غریب ورکر د پاره هو ډیسپلن شته زغه د اوماغه ټایم چې ورته يم چې زبست بار کیږه ته مې د پارٹی نه وېست ٹھیک شو اگر خو چې دلته سومره غټ سړی وي هغه د پاره ډیسپلن نشته